کولای وای چا ودا چې سړی نه ذکر کړی امنت بلا وای یا درد پاک وای لسنګ دی نو یو خو ودا چې بش پلا ودا چې سړی نه وینې ک وړګه یا ودا چې سړی په استلا وای چې سنجاوی نو ذکر کولای شي کوي دی مشکله نشته. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نو ذکر کولای شي نو د ذکر آداب نه داده ځکه د ذکر کول چې سړی کوي نو چې څومره نظیفي ښه خبره ده نو کولای شي مشکل نشته پکې. ښه، محمد نبی صاحب له لوګر نه اړیکه نیولې وه. ان لا تمرنه دی وایي چې یوه زنانه وي چې مېړه ته د دین مذهب کنځل وکړي نو نکاح یې څنګه ده؟ نکاح ته خو یې ضرر نه رسېږي خو تعلقات یې سره خرابېږي. نو دا سړی که داسې وي چې په ځان یې ښځه دومره مخته کړې وي خو بیا یې د خپل جرم ده. اما که ښځه ډېره برګه ښځه وي هغه بیا نو ځان ته یې څه ویلې بیا نو داسې. السلام علیکم. السلام علیکم مولوی صاحب. وعلیکم السلام. مهرباني. پردیس ننګراره یم، د غزني د ولایت نه تاسو سره په تماس کې یم. ننګراره په غزني کې څه شي کوې؟ په غزني کې مولوی صاحب کاروبار کوم. ښه، وایه ګرانه. مولوی صاحب، یو سړی درې کاله څلور کاله مسافري کوي، د هغوی دا ښځه طلاقېږي خو پرې نه. ښه، بله پوښتنه؟ نه بس، ښه شپه درته غواړو. په مخه دې. ښه، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په مخه دې. نو نورې اړیکې که وخت وي بیا راواخلو. زه خو چې ډېر وخت نه لرو، د شل پوښتنې راسره دي، که دا ځواب کوم ښه خبره به وي. سمه ده. نو خیر، تاسې هم کوښښ وکړئ چې خپلې پوښتنې سبا ته پرېږدئ، سیستم به هم نه بندوو چې تاسو سره نه خفه نه شي. ښه، محمد نبی صاحب، نو ما وویلې چې که کومه ښځه داسې وه چې ډېره برګه ښځه وه او شیخېدله نه، همدغه حال کار و، نو لول دې نصیحت ورته وکړي. که نصیحت یې نه و نو مېړه دې لږ ځان ترې نه خفه کړي، خپل بستر دې ترنه جدا کړي، او که نه یې د حقوق بشر والله خو داسې نه چې څه راته ووایي، داسې لږ لږ ټکول ښه دي چې دا کوم ګرد یې نیولی دا ګرد باید نه لرې شي. او که په دغه هم نه کېده او پلار کورنۍ ته دې ووایي چې دا خو داسې بد اخلاقه ده، دین ودې شیونو ته کنځل کوي، نو خدای به یې ښه کړي. الله لوی ده، الله دې ښه کړي. ښه، سید مبین آغا صاحب له پنجشیر نه اړیکه نیولې وه. مننه درنه کوو. وایي ساختماني پروژه کې کار کوو او تر پنجشیره ځو راځو، نو 50 کیلومتره لاره ده، مسافر مکمل مسافر یو، وروره مزې کوي، نه غوښتي خپل منځونه کوي مسافرانه. یوه قاعده یاد لري آغا صاحب محترم، کله چې تاسو سفر یو چیرته پیلوئ چې پیږي چې 50 کیلومتره مزل تاسو هغه ځای ته کوئ، بس دا یې تاسو دپاره عمري فیصله شوله او پتوا شوله، تاسې ذاتي مسافر یې، مشکل نشته ده پکې. نو دغه اړیکه به هم راواخلم خو وخت ونه ډېر کم لرو. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولک مہربانی. السلام علیکم. نثار احمد مسعود د پکتیا ولایت مرکز ګرځیدل. نثار احمد صاحب، وای زید خلی پاتې ده. زنده شه د نیت سخلاص دل صفه دي چې در مورد شما سوال سب صدا پر کو کې کوم تاثیر لګوي نشاله شو د حیوانات او تاثیر او بل چی شي هغه کور کې مخه مثلا د کیبل طرف ته او بل طرف ته دل منځونه کې واغه کې د هغه منځونه کې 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 بل سوال مې در مورد سره زه شخص نه خپل خو د پاره د دې مين محبت لرم چې په جمعات کې مثلا یا فاش را خلم و قلبی را خلم و یا انوری و مساج و جنماز و چشی او په صفایی که آقا وقتا میشه هر رو دیگر وقتی نسیری و اخلا رو دیگر وقتی نسیری و اخلا رو دیگر وقتی نسیری و اخلا رو دیگر وقتی نسیری هغه سپوري کوم مینځم یې هغه یې کوم دوی د موږ د کلیوال خلک وایي چې دا د روحي کار او دا بل کار ده او زه چا ته داسې نه وایم چې زه دلته مثلا سپوري کوم او کار کوم او
میزم او داس کوم در موضوع زو ته او د خپل خپل جیب نه خپل خرچه نه زو غواز چم مثلا بل کوم بل کوم دې درې خبره کې مو ته ستخته خپل په جمعه کې لاګي ما ته وې ستخته هم دې شاو يم مثلا زو د لارګي ته شي او مثلا د غواز ته شي و دې مو چې ته شي تاسو بیا وایې موږ نشته علاقه نه لرم بل وخت درته ستخته پاتې کیږي د جمعه خو کیږي زو خپل په خپل ځ خرچه کوم زو خپل جمعه تغفقم او دین محبت او څنګه زو لاګي مو دې مته او د پښتنې مویته نو کوم چې دا خو خو ما کوم مشکل ما ته خو نه غواړم چې زه خو خاص د خدای لپاره لګیم او ان محبت د جمعه سره سره وخت تنظیم کړم زه خپل اعظم کوم مثال چې هغه یې اعظم درته کوم چې ما اعظم سید نه ده زه دا سوال مو لیسنه راوړم ډیر مننه خو دې خوشاله که سم ده بس هم دا اوس دې تا جواب ورده نمبر دې مخې را نیولې سیده منن اذا تنسي خيرس خاني سرحمت صاحب لتان مننه کو چې لجماتو سره مين لري اولين سوال دي چې باجي کوونو په خلکو کې حیوانات ته شونه لګیدلی بیا غم دي قبلي طرف ته نو که بش پړ حیوان وي غټ وي معلوميږي نو بیا خو مز بالکل نکيږي او توي چې منځم نکيږي او ته چې وایي چې ز پخپل جماعت سره مين لرم بس هم دغه دي کامل مسلمان عقیده ده و نخیره الله جمعه سر نچوک مینه لری زرونه و سر تلری ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مبارک حدیث نمه کنه هم ده غیه و سرائی بیچی جنت که بایدی دی خدای دی آشتی شویره لانی سلام علیکم سلام علیکم مولی صاحب سنگه بخیره اللہ دی خوشحال که چوک لکم دینا شکر دی سیر خاطی باری هم نکندار علیه دم ایوان نسالی نزنگلی عبدالباری میرابانی یو پښتنه مې درته کول مولوی صاحب چې دا په یو ټاک تلویزیون پروت دی دا خبرونه په اوسه او ټاک لمونځ څنګه دی بل پښتنه خو نه لري بیا بل پښتنه نه لرم نن سلام خو مخه دی ښه نو سیستم به مجبور چې وتړو ځکه چې اخلال کوي نو نور وخت نه لرو پښتنه نشو اخیستلی یا وشتو شپختنی مو اخیسته لیم داشتی زواب که هم دیره ده زکه تاسو به هم را تا بغوصه شویه بچینو پختنو تا زر زواب بازو خو زواب شویه کن خو خلق پرا مخی که گی خب نو دویمه پختنه ده چی محترم نیسر احمد سه بکرده نو جماعت سرمین دیره که خبره ده دو جماعت سپایی چی که ده هم دیره افضل خبره ده او کتابونه لیکی چی پی جنت که الله جهو جنتیان تا نعمت ور که چی غط حوری وی یا قرآن کریم که حور عین ورته وای سورۃ الرحمن کینو د دې حور مہر به چی شوی وای د جنت د جماعت ګرد د چې څوک د جماعت صفائی کینو دا دې هم مبارک سه او چې نه دلیل الله تعالی د خلکو په خبرو چې ذاتی مگر زه رسول پاک صلی الله علیه وسلم مبارک حدیث چې انما الاعمال بنیات در مدار د ټولو عملونو په نیت سره د خلکو خو د افغانستان خلک دی بیا خو لمانه تخې په ځنی بیا د تاکلی وال بیا د سپینګری بیا غنصوارم چې کی بیخ په چاپ سره ګرځه خپل کار وکي او نیت نور هم دی خدای دې پارکه خدای دې درنه قبول کړي موږ ته هم دعا وکړه سنیک سره خدای دې نور هم نیکه خه او محمد نبی صاحب لوګان نه خدای لیکي نیولې ته هلي خدای سید مبین هغه سید دوی مفختن دا وای په افغاني ټوله کې د خځو مخ پټول نشته نو ګناه دی او کڅنګ او تاسو ویل چې لیبرنه به مخ پټای بالکل ګناه دی ورور دین دین دا رواج رواج ده ټولنه خو بخپل کار کوي نو موږ خو دین دی ټولنه لپاره نسو بدلولای بالکل ناروا ده حرام ده شرعا ده شرعي حکم ده خه هر هغه ښځه چې د هغې نکاح له بل سړي سره کیږي که لیور وي که د لیور مېړه د تره زوی وي که اماماز وي که د خاله زوی وي هغه نه به ستر کوي خه او بله پوښتنه د سید مبین آغا صاحب دا وه چې د جنتیانو دوزخیانو ژبې کومې دي نو که خدای جنت ته بوتلو بیا به ته وګورې چې په جنت کې جنتیانو ژبه څه شي ده او دوزخ ته هم خدای مه بیایه نو دوزخیانو نه زه هم نه یم خبر خو کتابونه لیکي چې د جنتیانو ژبه به عربي و بعضې خلک وایي چې نه عبراني به وي ځکه د ابراهیم علیه الصلات وسلام په وخت کې د عربي ابراهیم علیه الصلات وسلام وروسته زده کړی بعضې کتابونو سیرتونو کې راغلي چې ابراهیم علیه السلام هم ژبه چې ویله نو دري ژبه یې ویله نو بعضې روایتونو کې داسې راغلي دي او د دوزخیانو ژبه دا خلک چې وایي چې خلک دی وایي د دوزخ ژبه ده او زه به جنت ته له پښتو سره ځم داسې شاعرانو خپل خیال پلو ده چې کړی ده نو په جنت کې بیا پښتو مختو نه چلیږي صحیح ده په جهنم کې نو د جهنمیانو ژبه به هم طبعا همدغه ژبه به وي چې عربي ژبه ده او همدا معیاري ژبه ده د جنت او دوزخ او د دنیا ژبه همدغه ژبه ده بله ژبه هلته نشته ده
او بل خایسته خان سه پښتنه کړی وای چې د مړي جنازې ته خلک راشي ودرېږي ایله بلا نو جنازه یې څنګه ده نو بس یې څنګه هم نه ده وروره دا خو داسې مثال ده لکه سړی چې د یوې په اوړي کې په ګرمي کې ښه ګرمي یې شوي وي او د یوې ونې لاندې ودرېږي او هغه ونې نه شاخونه وي نه پاڼې نو څنګه ده یې څنګه هم نه ده هماغه ګرمي وی په سر باندې ګټه یې نشته بعضې خلک یې دغسې چې ورته وګورې لرې ورته وګورې په میان بسې چې ښه څنګه ښه ځواني خو یې دا کړې دا مبارک بریتونه دي چې خریلي دا ښایسته ږیره دي چې جوړه کړې ده دغلته بعضې خلک عادي مچ غوندې زه یې هم پرېږدي یا بعضې خلک دلته خطونه هم پکې راکش کړي نو چې بیا پلارې مړې زاړې دسمال له ټولو نه مخکې د پازې سترګو ته نیولې چې جنازې وخلاصې بیا بهر ولاړې لښمي هم په نامو نیولې کته ځوړند ګوري نو دا څه تاوان ګټه نه ورته رسېږي د مور و پلار ته نو مور و پلار ته د اولاد نیک عمل او صالح عمل ګټه رسېږي او چې څوک جنازې ته دغسې ودرېږي فایده یې نشته ځکه جنازې ته د خلکو حاضرېدل په دې کې هدف دا ده چې خدای جل جلاله ته دا خلک په عذر ولاړ دي چې خدایه موږ یې دې سړي تصدیق کوو چې مسلمان و مؤمن و ایماندار و په تا ایمان لرې تا په کتاب ایمان و تا په رسول ایمان و نو خدایه موږ عذر ته راغلي و دا معاف کړه او اکثره د جنازې کې دا خلک چې درېږي او اکثره یې هم دا نیت نه وي خدای دې نیتونه سیخ کړي که څلوېښت کسان دي یو چا په جنازه کې وای ودرېږي او په دغسې نیت یې وي نو هغه مړی که هر څومره ګناهګار یې الله یې بخښي ښه ښه وکیل صاحب له کویټ نه اړیکه نیولې بیا هم مننه درنه کوو چې په کویټ کې زموږ خپرونه ګوري او اړیکه دې نیولې وایي په کویټ کې په جوماتونو کې د استنجا په ځای کې خاص اوبه استعمالېږي نو څنګه کول پکار نو محترمه وروره رښتیا هم چې کاغذ نه